پایپ کار چغینا نقصان نور چې سو پراونه هویږي سایدا ادویم لایټینګ لکه یو شتور یو کس په کې کار کې چغه ته پراپر لایټینګ چې ارڅو تخکاری سایدا بول او مینول هینډینګ مینول هینډینګ ای دغه ته چې کوم وزن یو کس سره بل یو بوډا لګړو خاطر ولر یو چې کوم وزن چې پراپر وزن شته ویش چې هغه د هغه قابلیت لکه ډیر نقصان ته نه رسی ها ګور او بلو نوایس نو نوایس او اواز کوم چې دا انسان دغه چې دغه وته بس دا مطلب کلیر او سلیپ دا نیم با عابد را ته وی دا بر الگ چې کوم دې هم عابد دې باقی برا ته دی وی اجی عابد بھائی تاسو ریوایز کې پرون مس اس ویلیو پرون زه اوس ما جوین کو سر جی نوٹس پہ مس نه راغستل نا پرون مو چې کوم ویلیو هغه وځو پرون مونږ سره د دغه بار کې ویلیو د الیکټریسټي فایر او هایټ بار کې غنه سر جی ګوډ نو هایټ کې مونږ سره لکه ورک ات هایټ راځي چې مونږ په هایټ باندې کار کوو نو هغه د پاره مونږ سره کم پریکاشنز مونږ یوز کوو کنه چې مونږ د هیزرډ نه بچو یا د ریسک نه صحیح ده ګوډ نو هغه د پاره بیا مونږ تقریبا سو هایټ باندې مونږ کار کوو نو راوند اباوت دا 6 فټ پورې کنه دا سپیسیفک دا د 6 فټ باندې مونږ 6 فټ پورې مونږ کار کوو نو مونږ بیا هغه د پاره پریکاشنز دا کوو کنه سر او دا هاي چې کوم دی دا موږ سره میجر کاز دی کنه سر جی د چې کوم فیټلز کیږي هغه کې دا ټول نه میجر کاز دی د هیزرډز د چې کوم هاي دی سر ورکټ هاي ته نو دې لپاره موږ بیا لکه اوس موږ په دغه باندې کار کوو لیډر باندې کنه سټیئرز باندې نو هغه د پاره بیا موږ لپاره کار دي چې موږ د لیډر چې کوم دی زموږ ورکر پاغه باندې کار کوي نو موږ دغه سټیبিলিটি وګورو د لیډر چې د سټیبিলিটি موږ سره مضبوط وي نو بیا موږ لپاره کار دي چې موږ هغه باندې کار وکړو بیا موږ دغه شان د ورکر د لیډر باندې د اترېدو هغه انداز به موږ وګورو چې دی په دې لیډر سټیبل ولاړ لې کنه نو هغه سره بیا موږ ریسک چې کوم دی دا هغه معلومولې شو کنه سر ها ګوډ بیا موږ سره هاوس کیپینګ نو هاوس کیپینګ خو مطلب چې موږ لکه صفائی خیال ساتو کنه نارمل دغه دې مطلب خو چې موږ سره لکه یو ځای کې موږ کار کوو ورک پیس کې هلته موږ سره چې کوم سامان دی هغه به ترتیب نه پراته کنه سو تیل میل وی اسو کیمیکل زوی داسې سنور ډیزل میزل وی موبلنګ وی نو دا شی سونه موږ چې کوم دی هغه مونږه پراپر طریقې سره یا صفایو کو او موږ سایډ ته کیدو کنه چې هغه باندې څوک تر زونه خوري او هاوس کیپینګ لکه موږ زه صفا ساتو هغه لپاره کنه ها ګوډ او بیا موږ لایټینګ ویلو نو مطلب چې موږ په ورک پلیس کې کار کوو زموږ ورکر ته سخکاری نه نو دا خو ار چاته پتی چې سخکاری نه نو بیا کار نه کیږي ولکه لایټینګ مې پراپر دا کو کنه اوس نارمل لایټ سم وي او داسې تیز لایټ سم نو داسې تیز لایټ سم نه لګور په کار شي سره دا غا سترګې چې کم دي هغه باندې اثر وګرځي هغه بیا دا غي د لاسم کار نه شي کولای او بي خي هغه سلو لایټ سم لګول نه په کار شي هغه سره هغه داسې سو لکه لګ لګ کاری او ډیر ورته نه ښکاری نارمل لایټس په موږ لګو چې هغه ته هر څه برابر ښکاری صحیح طریقې سره او بیا مینول هینڈلنگ نو مطلب مونږ په لاس باندې چې کوم کار کوو هغه ته نارمل مینول هینڈلنگ وی کنه سر نو هغه بل کومه په صحیح طریقې سره کوو لکه اوس مونږ زیات سلور پینځه کارټنی نیولې دي اکثر کنه مونږ د بازار کې ګورو پیپل منډي کې یو زیبل ځای کې هغه کې مزدوران وی هغه ارسه داسي لکه مخې ته مورته سنخ کاری او غریبانان چې کوم نو بالکل سایډ ته ګوري او هغه ځان ته لار دغه کوي کنه نو دې راغورځېدو خطر وی کنه نو مینول هینډ کې مونږ له اوس په کار دي چې لکه اوس درې سلور کارټنی لکه نیولې نو مخې ته لار نخ کاری نو دوه کارټن نیسه یو نیسه لکه صحیح طریقې سره او کنه نو بیا په ګاډي کې دغه کا نو صحیح طریقې سره باغ چې کم دی خپل زیات تور سی کنه او بیا مونږ سره نویز دی نو نویز خو خامخا ورک پلیس کې به نویز مونږ سره دغه کیږي شور به مونږ سره وی خامخا دا خو نارمل خبره ده چې شور به مونږ سره ورک پلیس کې وی داسې ماشينري به مونږ سره یوز کیږي چې هغه نه بچ کم دی شور ډیسټربنس پیدا کوي کنه سر کله پر هم نارمل لکه ایئر ډیفندرز هم یوز کولای شو ایئر پلګز ایئر مکس هم یوز کولای شو کنه نو دا ایئر پلګز چې مونږ یوز کوو کېدې شي سره زمونږ سو نویز دا شور چې کوم دی هغه مونږ لکه محفوظ شو سر او بیا مونږ دا ویلو
سليب اند تريب نو سليب کې مونږ سره دا غرض دا سليب اند تريب کوم غالي بن نه دی ویلې سر دا پر مونږ ختم کړو خاص سليب اند تريب مونږ ویلې نو سليب کې مونږ سره سليپنګ راځي مطلب مونږه اما خبره شو چې مطلب په ورک پلیس کې په سو زه کې مونږ ته یا فرش یا هر سوي کنه یا لا کنستراکشن کار سٹارټ دیو دا اس اویل وی یا هر سوي کنه کیمیکل زوی هغه غوځېدلې دی او باغې مونږ سليب شو نو خامخا کال ته سو داسې ډینجرس یا هیزرډس شیز پروت وی می خو یا بل هر قسم سے سیز وی هغه مونږه را غوځېدل شو نو بیا زمونږ چې کم دی مونږ ته نقصان رسیدې شي ماینر هم کېدې شي میجر هم کېدې شي کنه سر ها ګوډ او دام یو میجر دام یو میجر کاز دی کنه مونږ سره جی سر ټریپ څه ته وای جی سر ټریپ یو خو سلیپ دی کنه خو مو ویلو او جی او ټریپ چې کم دی ټریپ سلیپ چې کم دی اور زه دو ته وای پھسل نه او ټریپ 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 دا دی باندې کلیئر نیم سر دا سویرو ڈرپ دیتا ہوئی گلاب الار کے ستار مار پروتے ہو تو پکیون خلے او غور جائے گے سنگ آغا پارکنگ والا مونگ آغا قتلے ہو چھے مطلب گاڑی دا وجہ چھے کم ویکل سے دا سوری ویکل نا دا مطلب دلتا الار کے دا بجلے تارو نے دے کے سوکون خلی سنگ آغا مشین چلی بجلے تارو نے بھی کن الار کے جی جی سر دے تارو نے کی دا چاک پون خلی او غور جائے گے لکم ڈیفرنٹ ہیزرز دی دے دا وجہ مونگ نقصان رسے او سر او سٹریس هم بیا مونږ ویلو لکه ذهني دباو په سړی باندې راشي کنه یا کور سم مسلې وي یا داسې نور څه پریشان یا نی وي کنه سر جی سر د سړی څه تشويش وي ذهني دباو وي په مایوسی وي غبراحت وي یار څه وي نو هغه نه بیا مونږ زیات وی لکه ډیفرنت مسلې کار ډیر زیات وي ورک پلیس کې کنه نو سٹریس په سړی باندې راشي کار په ډیر غسل کې یو ور ټایم پیدا کیږي نو بیا سړی باندې سٹریس راځي نو بیا کار صحیح نشي کولای هغه شان سر صحیح ده ګوډ مطلب ان شاء الله دل تو پورے کلیئر ہے کنا چھ کم موبائل کلیئر دے سر جی ان شاء الله آو جی سر چیپٹر 6 پر ما خیال سٹارٹ کرو سر آو ان شاء الله سٹارٹ کرو ٹھیک چھ سر मॉड्यूल 6 इंशाल्लाह स्टार्ट को हाउ वी चे इन्वेस्टिगेशन एंड एक्सीडेंट या एक्सीडेंट और इंसिडेंट फिदा बा इंशाल्लाह मख के मुंग डिटेल सर वायो खुदल ता तजाइड दर को मचे दा चैप्टर नुम ने ता पता उले एक्सीडेंट दे ता वही चे यो हादसा या दा गम मसला उशी और आगे दा वजह से नुकसान और सी का आगा इंसान तो और सी या आगा प्रॉपर्टी ता या आगा پروڈکٹ تا یا سامان تا نو دیتا مون ایکسیڈنٹ وایو لگا سن سن نقصان ہو شی انسیڈنٹ آ گئی چھ مون وایو چر خودی خیر کو مطلب چھ ہر سکی دو الو کو بس بچت ہو شوستا لگا غا نقصان پوٹینشل ہا ایک کیم وچ نقصان در رسول شی ہاگا مون محفوظ شو لگا جان سیف کو نو دیکھی دا خبر راغلا نا بہ انشاءاللہ مخ کی ول ڈیٹیل سر نا تاسو وسی فل کلیئر شی مخ کی دا ڈیفرنٹ چیز نو بوی ہوں نو وی چی وائی انویسٹیگیشن انویسٹیگیشن ضروری دی دو ایکسیڈنٹ اور انسیڈنٹ بیا ایکسیڈنٹ انسیڈنٹس کے بم مخ کے فرق وایو او بیا نور لگا کو بیا ہاؤ ڈو یو ہاؤ ڈو ایکسیڈنٹ اینڈ انسیڈنٹ ہیپن ولے کی گی چی سوک سیفٹی نہ فالو کئی نو پتہ دا وجہ دا ایکسیڈنٹس اور انسیڈنٹس کی گی چی سوک پی پی اور ڈفرینٹ چیزوں نے اگر نہ فالو کئی سیفٹی اصل خبر سیفٹی رول نہ فالو کئی نو آگے دا وجہ ڈفرنٹ مسئلے راضی بیا وہی ہاؤ ڈو یو کیری آؤٹ انویسٹیگیشن تسنگ انویسٹیگیشن کو لے دے حوالے سے رہوں خبر کہوں نہ وہی انویسٹیگیشن والے ضروری نہ یو خدا دا جی سوک داغے ذمہ وار دے ایکسیڈنٹ دا حادثے ذمہ وار سوک دے یو خو آگے پتہ لے گی دویم پکے دا خبر دا چی سوک دا مسئلہ او شو چی آئندہ دا مسئلہ دا سی ریپیٹ نشی آگے بدا کوشش کئی نو یو خدا خبر پکے راغا which the first part of this course has raised your awareness tata dibar ke malumat dar gayi awareness of the importance of identifying and controlling risk before harm occurs jo hadse ki ki jagina makh ke makh ke da halu basena na se hadsa ya samaslo shu bya ta ve jo ho da khuda se no pakar no data tada which before
او کنټرولینګ ریسک ته چې ریسک ته کنټرول کې اول ریسک معلوم اول دی دینه مخ کې مونږ ایډنټیفای هازارډز چې هازارډز مونږ معلوم کو هغه د وځي بیا هغه هازارډ ریلیټډ سر ریسک بیا هغه مونږ ریسک کنټرول کو او بیفور مطلب چې یو حادثه کیږي چې دا غین اول اول دا هغه ته بندوبس وکړي لکه مثال په تور ز سیمپل اگزامپل میں پرون نمبر کر دو گاڑی لائٹس تک خراب دی نو دا یو قسم ہیزرڈ دے درتا چ لائٹس تے خراب دی کدا لائٹ تے ٹھیک کو نو بیا دا دے چتر ڈرائیونگ کے نو چانسز بلک زیاد چھی چھ مطلب سیف ڈرائیونگ بتا کے تا تا بلا رخ کاری ہر سب ٹھیک وی او کدا سے نہ کے نو دا شو چھ تا پہلے نہ لائٹ نہ ٹھیک کی ہا سو چھ بیا تے او دا خ پکار چھ ما لائٹ بدل کرو لکڑیر خلق داسی وی چې اول خیال نه ساتي او بیا وایي چې اوهو دا خو دا سو شو کدا ما په ټایم باندې کړو داسې ډېر خلک بیمار وي او بیماری لګه وي خو هغوی بس خیال نه کوي پروای نه کوي نو کېږي کېږي هغه مسله ورته ډېره جوړه شي لکه سمپل بس د چا غاښونو مثال مسئلې نه پکې تلي وي غاښ کې نو داسې یو ټایم راشي چې هغه غاښ بیخي خالي غونته کې شي او که هغه جړې ته ورسي نو هغه بیا ډېر زیات مصیبت شي لکه غاښ خو زه اوبه باسي ټیک بکې خو چې که غوښې ته دغه ور ورسېدو که بیس ته نقصان ورسېدو هغه بیا غوښه چې کم دی هغه ډمه آسانی سره ټکېږي نه بلکې هغې د وجې ډفرنټ بیماریانې کینسر او داسې ډېر چیزونه تاسو ته پته وي چې لکه مختلف بیماریانې هغه څوک ہوئی چېر دی نه سم نه کیږي خو هغې د وجې بیا ډېر غټ نقصان کیږي او بیا چې کم دی نیبوش ولا چې کومه لکان دی ته پته یو اکیوټ افیکټ لکه دوه قسمه افیکټ یو دی چې فوراً کیږي لکه مثال تا باندې تیزاب وغورځېږي لاس پا یا کپڑے هر څه درته خراب کی اور بل دا دے لکہ مثال یو تنو ای سگریٹس کم ہونے سے نقصان نہ کی خو اگ سلو سلو کی گی دا افیکٹ چ کم دے سلو وی یا مثال یو تن بیمار دے اگ میڈیسن یوز کی نہ نہیں چی سنگ دے خلی تو اور واچو لیا استنا دے ولو ولو ڈائریکٹ بٹک چے دا سے خو نہیں کنا دا وی چ سلو سلو لکہ 24 گھنٹے کی یا سنا سا گھنٹے پاس دا گے ریئیکشن سٹارٹ سی فورن نہ کی نو زکہ دل تدا خبر کڑے بیفور ہام اوکرس مطلب چې چاته نقصان ورسی هغه نه اول اول هغه مونږ کوشش وکړو چې ٹھیک کو بیا هاو ایور سم ٹائمز تھنگ مے گو رانگ یو نیڈ ٹو ڈو وای چې کله کله داسې کېدی شي چې سرکار غلط وشي یو نیڈ ٹو نو مونږ ته پکار چې مونږ معلوم کو وٹ ٹو ڈو سو کول پکار دی دیس اوکیشن مطلب په دې موقع باندې ہے نا ہاؤ ٹو لرن فرام دیم او دې نه مونږ سے لرن کو دا یې واره کې مونږ خبر وکړه نو دلته اوس خبر ادا ده چې دا تن خو پی پی ایز فالو کړی دي هر څه او کې دي یا مثال د خپل سیفټ یا طریقه فالو کړی ده ټیک تا چې آواز در ځي ښه خبره مخکې ځو نو دا وایي هاو ویر سم ټایمز ګو رانګ نو مونږ به هغې نه لرن کوو چې څه څه مسله وشوه ولې وشوه نو دلته کې دا څه دی انسیډنټ انسیډنټ دا دی چې دې ځي کې دا اوس ټریپ ته چې کم دا بت کنفیوز ہوگا نا سلپ سا تو ٹرپ سلپ خدا دے کدی وہ کی تسلپ را سلپ شی آئل لی ہر سے دی ٹرپ دا دے دسی دے تار کیوں کھاتی خپت اون کھاتا خطر لا غرزی دلے نہیں نو زکا دا انسیڈنٹ تے ولی چانس ہو کنا غرزی دیم شوی نو اگر با ایکسیڈنٹ کاؤنٹ کے دو خدا انسیڈنٹ تے ولی چتا تا نقصان ہونا رسے دو دل تا ہوں گئی چیرہ بچت ہو شو نو دا خبرہ دل تا دا سی دا انسیڈنٹ کوڈ بی ڈیزائرڈ ڈسکرائب ایز این انڈیزائرڈ انڈیزائرڈ مطلب دا چې څوک هم نه غواړي چې حادثه وشي یا داسې یو مسله وشي نو ځکه دا انډیزائرڈ دی چې څوک نه غواړي خو یو ایونټ کیږي یو مسله کیږي دیر ډزنٹ ریزلٹ ان هارم وشي خو دې د وجې چاته نقصان اونه رسی بٹ دې کې پوٹینشیل وی لکه مثال په توګه یو تن یو پیرا بایک نه زم چې رو غورځیږي آ وایي مړه دا خو اسی گپتې سړی نه غورځیږي دا خو سم مسله نه ده او بس خیر دی زه به ویلنګ ملنګ هم کوم دا خو ماته سم نه وای نو دا خو اسی گپ دی او دا چل لیا چل دی مطلب بس مشروطی کوي مثال نو دا سی تن دوباره بیا مسلې جوړیږي نو دا خبره وشوله وایي چې دې کې پوټینشیل وي لکه ما څنګه تاسو ته بایک ولا ویل که مثال یو پیرا رو ورځي قسمت ته ښیي ته بچ شي نو دا نه ده چې ته به وایې چې زه مړم بس زه خو بایک نه غورځېږم او ماته سر چل نه کیږي نو بس زه به بار بار دا چل به کوم نو ماته خو نقصان نه را رسیږي دا خو سم مسله خو زه اوس ټیک شو نو مونږ خبره ده انسیډنټ پورې وکړه چې انسیډنټ څه ته وایي چې مطلب آئے کہ پوٹینشیل وی خو نقصان ہونا چاہیے نو ځکه دا انسیڈنٹ ته
که ده ته نو غورځيږي نقصان وغیرہ وشي نو هغې ته مونږ اکسیډنټ وایي. بیا وایي انډیزایرډ ایونټ، چې مطلب مونږ نه غواړو چې دا حادثه وشي یا داسې وشي. مے آلسو بی ڈسکرائب ایز نیئر مس، نو دے تمنگ نیئر مس ہم ویو، چلا کہ بس تانے یو غلطی شو خو بچتو شو سن نقصان ہو نہ کو. بے بل چ کم دے ایکسیڈنٹ تم دا غتن دو اور جے دو دا موبائل وغیرہ مات شو او دا خلی تے اور لک خرابو لگے دو دا خپے و لگے دا بل سو شو نو دا ٹرپ تو وجے ولی سیفٹی چ کم دے دا تن خو صفائی کولا دا ایریا سراؤنڈنگ کی دا دغه لگولم چ دلتا دے سکھنا راضی خدا زی خدا نہ شو بندو لدا چې کوم د بیک سایډ دا چې کوم زه فل کوم کلر نو دې ځینې په کار دی چې انټری نه و په کار یا داسې ټایم کې دې ته په کار وا چې هغه ځي کې څوک انټری نه کوي. نو که اوس دا لازمي خبره گیټ مخه دار څوک بزی راځي نو داسې خو نه شي کېدی چې څوک بنه راځي. نو په دې وجه دا تن را روان و. بل دام کې دی چې د ده خیال موبایل سره و، دې موبایل کې لګیا و، دده دې ته خیال شوی نه دی، بس ډایرکټ دې کې ان خلی دو او غورځېدو. نو اکسیډنټ خبره دا ده چې دا مونږ ته ہمارا انڈیزائرڈ دے سو کم نغاڑ چھ ماں سر اچھا ہوشی ماتا نقصان رسی ہم نقصان رسی یا ستا پراپرٹی یا چھ سر ٹولز وغیرہ لکھا موبائل وغیرہ شو سن صدر تا نقصان رسی تا تا یا ستا باڈی تا یا ستا مٹیریل چھ ہر سکی دیشی آگا نو ایکسیڈنٹ دے تا ہوئی. نو دل تا کیوں گورے ڈیفرنٹ چیزوں نے دی چھو خودے پا موبائل خطاو بلل تا کی ہاؤس کیپنگ مسئلہ وا بل دل تا کی دا تا وائرس لگولی پکار چھ دیزی کی سو کم الاؤڈ نو فل ولی دل چلتے چلی کلی سلپ ہیزرڈ چی دلتے دا سلپ کے دیشی تن بل دا ٹائم مسئلہ ہوا بل تن مانے جلدی ہو چیرا کار تا رسی دل دی آفیس تا رسی دل دی. نو خیال مکڑی دا روڈونو والا صفائی والا چی کم دی دی دا سہر مون سر صفائی تا روزی ولی دی تا پتہ ای بات کی بیا گاڑی ماری دیر چنو دا سی نشی کے دے چی دی 10 بجے آفیس ٹائم کے روزی و بار صفائی شروع کی آر ٹائم کی گاڑی دیر زیادتی نو دی تا دیر زیادہ مسئلہ ہی اور سہر کے تمہارا ٹریفک نہیں نو دا خبر دی وی ایکسیڈنٹ انسیڈنٹ شوڈ بی انویسٹیگیٹڈ دا پکار دی چھ انویسٹیگیٹ شو بیا غا ایڈنٹیفائی شی چھ معلوم شی کازز دا غی وجہ چھ سو وجہ دا لگا تاسو سنگا نے آئی وش کوا یا ہر سا کورس دی یا ٹریننگ دی نو دا غی بیک باندے ریزن دی چھ کاز دا دی چھ ارز بخپل سجاو وغیرہ با سٹارٹ کم یا با انشاءاللہ بزنس سٹارٹ کم مطلب مختلف چیزوں نے سو دیٹ اٹ کین بی پریوینٹیڈ. پریوینٹیڈ مطلب دا دے چھ اول ناغا دا پارا مونگ سنا سا بندوبست کو پریوینٹ دیتا ہوئی چھ اول نا یو حادثہ کی گی چھ داغے اول نا مونگ آگے دا پارا حل اباسو آگا مونگ کوشش کو چھ مونگ پریوینٹ کو او بیا ویم ہیپننگ اگین چھ دوبارہ دوبارہ دا سیم کار غلطی اونشی نو دے دا وجہ مونگ دا چل کو. بیا ادر ریزن سے دی انویسٹیگیٹ ایکسیڈنٹ دا پارا این انسیڈنٹ دواڑا کلیکٹنگ ریکوائرڈ انفارمیشن ٹول ان اول کار خدا دے چمنگ انفارمیشن فار نوٹیفائنگ اتھارٹیز لکا مثال یو حادثہ وغیرہ اوشی دا ریسکیو وغیرہ تک کال کم بل دسے مختلف اتھارٹیز دے غیت تا کال کم. بیا کلیکٹنگ انفارمیشن فار انشورنس پرپز انشورنس پرپز دا پارا زو اپلائی او کما چیرا زما دا نقصان اوشو دا فلانے اوشو نو دے دا پارا ماتا چې کمپنی دې پیسې برا کوي دې حوالے سره خبر اوشي. بیا ڈیٹرمائننگ کاسٹ آف ایکسیڈنٹ چې د ایکسیڈنٹ ته وجې څومره کاسٹ دی مطلب څومره نقصان شوی دی هغه مونږ نوٹ کو. بیا ریمیمبر دلته ګوره سټک وغورځېد دا انسیڈنٹ دی دلته لاندې څوک نه وو که دلته څوک تن تیریږي را تیریږي نو هغه ته نقصان ایزیلی رسېدی شي. نو ریمیمبر انسیڈنٹ دی انسیڈنٹ مطلب چې نیئر مس دی حادثو نه شو خو پټینشیل خو کنه کوم دغه سټک چې څنګه دلته د ګورې بره نه راوغورځېږي نو که دلته څوک ولاړو بغیر هیلمټ نو دا سټک به د هغه په سر پرېوتو هغه ته به لازمي خبر سنه سه نقصان رسېدو. نو خبر هم دا ده چې انسیډنټ هم دی ته وایي چې دا دیٹ ډونټ ریزلټ مطلب ریزلټ خو یې خطرناک نه وي خو بیا مونږ ته پکار دی چې دا مونږ رپورټ کو انویسټیګیشن وکړو چیرې دا ولې داسې وشو او دا آئندہ پکار دے چدا اونشی کی نہیں کدا دوبارہ ریپیٹ کی گی نو نقصان وغیرہ رسے دے شی. بیا سب دے ان ایکسیڈنٹ مائی ریزلٹ ان مور سیریس دا اس گورے برا نہ سٹک رو اور لان دے تن کار کو دا پسرو لگی کدا ہیلمٹ آ چولی سن سب سیف شی خو دانا دے چے بار بار بس دا پا ہیلمٹ دی سٹک را اور جی دو درے پیر کی دی شی ہیلمٹ برداشت کی دنے ما پیر ہیلمٹ مات شی اور دا پسر دا سٹک لگی یا دسی نور سم کی دیسی برا نہ چہرہ اوگر جائے گی.
داوي انسيدنت ماي ريزلت ان مور سيريس كونسيكوينسز نو دا مدرتل چې بے پروايي ونه کې دا بلکې دا ډېر زیات خطرناک حادثه کې دي شي کې اٹ ور هپن اگین کدا دوباره شو تا هلمټ نه اچول نو کې دي شي یا که هلمټ اچولې دیم وي هغه ډیمیج شي که څنګه انسان مثال په توګه شیشه اگزامپل وګوره کاغه ته لک ټک ور کې نو هغه کریکس پکې راشي چې ډېر زیات پر سټک وي نو هغه پیسونو کې کنورټ شو ان شارپ ایجز لای دا چې کم کونی وي یا ډېر شارپ وي نو انسان ته لاس هر څه مطلب کټ کولی شي مختلف طریقو سره نقصان رسولی شي نو وی ایکسیڈنٹ اینڈ انسیڈنٹ کا دوبارہ کی گی نو بیا با سچل کی نو دلتا جاتن کار کئی ڈیوٹی کئی لگیا دے خود باندے اس ٹینشن دے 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 کار نہ تخت دلو کوشش کئی دا وہ گورے کار خودے کئی خودے گوری چیرا ٹائم ماسر لاکھو چوٹے دے ٹائم دے نو دے وقتی ہو تختی ہو دے پا مین گیٹ نزی دے پا دے شارٹ کٹ باندی دی فائر سے چکم ایگزٹ دے ایمرجنسی گیٹ دے کوشش کی چې دلته نه زه پټ پد پټ گیټ بوزما نو دینه به نقصان څه کیږي اوس ورته ګوره چې مخکې دی لاړ شي بیا د سره حادثه کیږي حادثه داسې صورت کې کیږي چې د سره چې کله دی دغو کې داسې روان شو ولې په پټه لاره ځي نو دلته دا لفټر دی دا هم ډېر تیز را روان دی سپیډ هم زیات دی د سره هم ټایم مسله ده کار پورا کول دي او دا گاډی د لوډ شوی دی نو دے پا دے لین کے را روان دے اس دل تب اچانک سکی گی چی دا تن مخی تور لروزی نو دا تن چونکہ اغلا باندے راوا تو لکا پٹی دو نو دل تکی دا تن کا بریک اون والو نو سلپ شو گاڑے چی سلپ شو دا تن ایکسیڈنٹو شو نو چی ایکسیڈنٹو شو مثال دا لوڈ دا غیر دا پاس اوور دے دو گاڑی خونو والو ہو آگا گاڑی سلپ شو کدا گاڑی سلپ شو یا پائی کم سامان دا سلپ شو آگے تھا نقصان ور رسیدو نو دل تمنگ شیزونه ګورو چې سسر وجوهات دي انجری ده لکه انجری شو دا تن به مات ګډ شي لازمي خبر ده مر وزن به پیور پروز سټرک بای لوډ لوډ دا غي د پاسو غور دي تن د پاسه نو هغه معذور شو بیا یې بیک باندې ریزن سره لوډ ټریپ لکه لوډ یو بل سره خوې دو غور دي بل فورک لفټ چې کم دې سکیټ شو مطلب سکیټ مونږ دې ته وایو شي لکه سنگ او خوئے گی سڑے آسان الفاظوں کے کنا او پزور باندھے لکا ڈیر خلق دا سکیڈنگ کئی ہم لکا مثال گاڑی باندھے تو بریک ہم نہیں سو سپیڈ ہم وے یار سنگھ ڈیر خلق ڈرفٹنگ بم کتو لکا بریک ہم نہیں بولی سپیڈ ہم وئی نہ آئے سر ہوٹے رنم خرابی ہے لکا ڈیر مسئلے بھی پر حال منگ رازو چھ گاڑے چکم دے فورک لفٹ فیکٹریانو کے دا یوز کی کہ چھ دے باندھے سامان اونچت ہی عام طور باندھے ٹریفک والا دا اونچت ہی دے باندھے گاڑی ماڑی نو ٹریفک والے ہم یوز کئی خواہ گاڑو دا پرپز دا پارا اور فیکٹریاں نو کم دا فورک لفٹ دا سامان دا پارا چی کم دے استعمالی گی نو دا خبر چی فورک لفٹ دے نو دا آل پیچنگ دے بل بریک چی کم دے دیر سخت ہو چی دا بریک والو والو نو آکسیڈنٹ شویو لکا مسئلہ شویو بل بیک باندے نور سا ریزن دے آل پیچو دا فورک لفٹ کاری دا تا دا لکی گی نو دا دی لکی دو وجہ دا دا چی بھئی لکی گی نو ٹکے کا و دے بوئی چی رزما خو جاب دے زی والی ٹک کم بس دا خو دا کپنی ذمہ واری دے ذہ والے ٹکم نو دے دو وجہ لاپرواہی شو انسپیکشن اور مینٹیننس سوک نہ کئی اور لیک آف سپرویژن لگا سوک دے چھٹ تپوس والا نشتہ دے چیئر ادا والے سنگھ آتن شارٹ کٹ ہوا لو آفس نہ وقتی ہو تختے دو نو دا والے ہو تختے دو سیدھا باندھے سپرویژن نشتہ یئر ادا چاہ نشتہ دے سر ادا خپل ایمان ہم کمزور ہے چلے اول نہ ٹائم دے نہ پورا کی ہو تنخواہ پورا کھ لیں داخو بیا بد خبر ادا سے نہیں دی کول پکار او دې کې تاسو تم نصیحت ته چیرې کړه تاسو ان شاء الله جواب کوئ نو خپل ټایم او ډیوټي به پوره کوئ داسې به نه کوئ چیرې تنخواه دې راته پوره ملاویږي او کار وزر نیم کوم یا همداسې چوټي موټي به وها مانو دا چیزونه مزه نه کوي نو اوس ګوره دا ټول اوس د ډیوټیو کو دی 20 منټو ته دی نه شو اشارې دی نو دې د وجه دته ایکسیډنټ وچو ولې چې دته به پته ده چې که زه اوس کپنی والا ته یم چې زه لږ بهر ځم 20 منټ مخکې اخو به دې نه پرېږدي نو دې په دې غلا باندې یا په غلطه لاره روانو نو دے وجہ ایکسیڈنٹ او شو نو اس بدا دے انویسٹیگیشن ہر سب کی گی چیرا سوک ذمہ وار دی اور سنگ او شو دا ہر سب پتہ لگی نو اصل چپٹر ہم زمون عمدہ گا دے چھے منگ ایکسیڈنٹ تے انسیڈنٹ تے اگر انویسٹیگیشن او کو نو اس ورطہ گو رے آئل پیچنگ لیپ آف سپرویژن بریک چھے کم ہارڈ ہو لے سپیڈ یو خرد دا زیادہ بل ان ایکسپیکٹڈ اپیرنس ستا سا امید نو چھے دلتنا بس ہو پر ہو زی ولی چھے دازی کی الاؤڈ ہم نے دی
لائن چې کم دی د گاڑی د پاره دی، لکه مثال په تور فوټپات وی هم دی چې خلک په پیدل پای ګرځي، نو هغه باندې ان ایکسپیکټډ تا سره چنګچی ولم روخیږي، چې کله رش ډیر وي بایک ولم را روان وي سایکل ولم، نو ان ایکسپیکټډ څه در سره وشي نو ته ورته مینټلی تیار نه، نو دا هم یو مصیبت دی. او بل دا دی دلته کې د سره سپیډ ډیر زیات و، او سپیډ زیات و او هغې نه علاوه د سره په دې کې چې کم دی گاڑی کې، نو یو مسله وي دا د رشنګ ټو ګیټ جاب ډن، چې تا ته یره وه چې یاره دا کار زر ختمول دي، بیا ورک پریشر کار پریشر در باندې ډیر زیات و، چې یاره دا کار مونږ زر زر وکړو صحیح طریقې سره وکړو، دې حوالے سره مونږ دا خبر وکړه. بیا وای چې دا اوښو نو مینټیننس نو سپیډ میټر تیر چاله ریکړه، لکه عامطور باندې ټامیانو بایک وغیرہ تاسو وګورئ હાઈ બાઇકના દસ સ્પીડ મીટર લરી કડી હોય બસ ડાયરેક્ટ ચાબી સિસ્ટમ હોય, અને દે કે હોય ડિફરન્ટ રીઝન દે કે ના લકા સ્પીડ દે નો આગ બાને જલ્દી દે કાર ઝર પૂરો કોલ દી છૂટી કોલ દી વર્ક પ્રેશર દે સિંગ અમ તેર ચેપ્ટર કે વેલ્યુમ હેઝર્ડ્સ કે સ્ટ્રેસ, નો દા સ્ટ્રેસ અમ યો કિસમ પ્રેશર વિચ કાર ખતમ ઉલ દી ઝર ખતમ ઉલ દી, નો અગર પ્રેશર ડિફરન્ટ કે દી શી ડિફરન્ટ ટાઈપ્સ. બે આદલ તસો યો મસલા દામ વચ દર સ્પીડ લિમિટ ટર ચે કમ દેગા લે રેકડો ચે સે બાંધ સ્પીડ રાત ખઈ, ઓ મેન મસલા દા સુક ઇન્સ્પેક્શન ન કઈ પરવાયમ ન કઈ ઉબલ સુક સુપરવિઝન અમ ન કઈ દસે આ ગાડી લી કે દો દા ફોર્કલિફ્ટ ના રી ઇન્સ્પેક્શન અમ સુક ન કઈ નો અગમ બસ દા દે વજે મસલા ઓ શોમ સરા ન દા મુખતલિફ મસલે દી ડિફરન્ટ નો બે અનએક્સપેક્ટેડ વોલ્યુ શુ ટુક શોર્ટકટ બોલે દે શોર્ટકટ વો અલોર કાર ન દ છુટિયુ કા વખતી પટ નો બે پور کسٹم اینڈ پریکٹسز دا وزی پالیسی ٹک نہ دا مطلب دا دے چھ دا چا خو خوی بس آغا آ ٹائم باندې کپنی تزی دا چا سا ٹائم خو خوی آغا غینا چھوٹی کئی نو دا طریقہ ٹک نہ دا نو وی چھ دا ڈیفرنٹ ریزن دی کیجول ٹری دے تا وی دیکھے مونگ ون بائی ون بوایو دا امیڈیٹ کاسز دی کم مونگ تا پا نظر کاری چھ لوڈ اوور سے دو لوڈ آگے باندھے پرو تو بریکو لگے دو آئل پیچیز ہو بریک ہوا لوگ بیا فیل شو سپیڈ ڈیر زیادہ ہو اچانک یو تن راگو نو دا امیڈیٹ کازز دی وجوہات چو ورتا وی وجہ کازز ہوئی وجہ تا بیا دویم چی کم دی انڈر لینگ کازز دی چی دا چا دا وجو شو شارٹ کٹ ہوا لو ٹائم مسئلہ ہوا دا سپیڈ لیمیٹر لر اکڑو دا جلدی ہوا چی کار تا ضرور رسم بس دا کار ختم کم چی در چوٹی شی آئل لیک کے دا خود چاپے پروانہ کولا چی زی والی ٹکم دا خود کپنی گاڑے دے زب اخبل جیب نہ پیسے والے ہو لگوں بیا مین چکم مسئلہ وا روٹ کاز ہوئی چ بنیادی طور باندھی چکم بنیاد بھی کاغا ٹک بھی نو مسئلہ بنی یا سنگ ہوئی چ مشر ٹک بھی نو کچھرانے ٹول ٹک بھی چ مشر دے ٹک نہیں نہ کچھران بیا ٹول دے خواہ خواہ کئی نو مطلب مسئلہ ہم دگا تھا چھ دا روٹ کاز اس مونگ تسا مول دی ٹول ناول پکا دے فرسٹ اسٹیپ کے دا سپرویژن پکار دے دویم کے دا پکار دے چھاری اتن تخپل ٹائم مطابق ٹاس اور کول پکاری چاہ تھا پتہ ہی کہ ٹاس تم ٹائم کی کمپلیٹ کال ہے بل ہم دا دوبارہ خبر رہے چیز دا ٹاس سپرویژن چکم دے دے تپارا پکار دے بے چکم ٹون لاسٹ منگل تو وہ دا پالیسی دا پکار دے چیز اپنی پالیسی صحیح جوڑ کی چاہے دا مسئلے نہ کی گی کہ بیا با دوبارہ دوبارہ دا ایکسیڈنٹس پکی گی نہ دا مسئلے ہوئی منگ سر رات لی شی نہ پکار سو چدا صفاشی بولے چاہ بولے دا گاڑی لکھی گی اور چکم دے دا آئل لکھی گی نو دا نہ دے چے بار بار صفائی کئی ہو بیا لکھی گی صفائی حل نہ دے صرف حل دام دے چے دا گاڑی کم لکھی گی چے دا گاڑی ہم ٹک کی یا فورٹ لفٹ ٹرک چکم دے ایف ایل ٹی اور دا 6 اگست چکم پیپر ونی بو شاہب کم دا سینیریو را غلے ہو دے حوالے سرا نوی دا امیڈیٹ کاسز دے امیڈیٹ چے مطلب کم تپا نظر کاری چے فوراً وجوہات فوری وجوہات چے ہوتوئی نو ریمبر تا تسیات ہوئی ساتل پکار دی اف یو اونلی انویسٹیگیٹ ایز فار ایز دا امیڈیٹ کاسز صرف امیڈیٹ کاسز دیر از مچ ہائر لائکلی ہوڈ نو وی چانسز ڈیر زیادتی اٹ ول ہیپن اگین بولے دا حال نہ دے کہنا چی گاڑی لکھی ادھر صفائی کم ادھر صفائی کم دا حل نہ دے حل دا دے چی گاڑی تو ٹک کا نو آگا آگا لیکیج وغیرہ بہ ختم چی آگے نہ بھیا مسئلہ نہ جڑے گی پیا وی ہاؤ ڈو یو کیری آؤٹ این انویسٹیگیشن انویسٹیگیشن بسنگ کے نو دا اس یو حادثہ و شوتن مات گڑ دے یا ہر سا مسئلہ دا نو منگ سیفٹی ویلی چھو منگ دریوا جو نہ کہو نو دل تو زمونگ موریل ریزن دا دے
چمنګ ته پکار دی تن کم ایکسیډنٹ د وجه سره نقصان ور رسیدلې کاغه د مر پخله کې نو اول بار ته فاسټ ایډ ورکې دا بنه کې چې هغه مثال ال تمری لګیا یو ته ته پوښونو شروع کې خچ دا ایکسیډنٹ څنګه و شو ته کم زین راغې دا ولې راغې ته پوښونو وته ډیر نه کې اول هغه ته فاسټ ایډ پرووایډ کې چې دی دا مر خلې نه راو وزي بیا ایمبولانس وغیرہ ته کال وکړه ډیر سیریس چې دی هسپتال ته ورسی ٹریٹمنٹ وشي بیا غې نه پس ته تنه انویسټیګیشن کوه نو سیفٹی تا دام وای چې یاره د تن خیال ساتل دی مورل مونږ ریزن ویلو دا نه چې تن مری وزه ته پوښتنو شروع کوم خا دا ولی وشو دا څنګه وشو تا قتل نه و دا چل لا چل لا کوي دا شي زنم نه کېږي نه بیا به ورته مسله راځي نو دا شانتي چې کوم دی دا ټولې مسلې به مونږ دغه کوي ون بای ون باندې کې ډیسکس کوو انشور ویل بینګ از انجرډ چې هغه ته دا وګوره فرسٹ ایډ پرووایډ کو چې یاره دا کم انسان دی هغه ول مونږ هلته نه راوچت کو ټیک ټاک دی څه مسله خو ورسره نه شوی که مسله وي هغه کوشش وکړو چې حل شي بیا پریزرو سین دی هغه ځای مونږ لاک کړو چې هلته څوک الاؤډ نه وي دا ښکاري څنګه دا اوسه دا ځای دی لاک کو چېرې دلته به انټری نه کوئ بیا هغې نه پس رپورټ د اکسیډنټ لکه مثال په طور ایمبولینس دغه 1122 دی یا پولیس دی یا هر څه دی مطلب هغې یا مثال بل ډپارټمنټ دی هغې ته ته کال وکړه چېرې دا اکسیډنټ وشو او دې لپاره تاسو ور ورسئ او دا دې حل سره راته دغه کې بیا څلورم اسمبل انویسټیګیشن ټیم چې مونږ انویسټیګیشن ټیم راوړو چې هغې دلته مونږ سره هیلپ وکړي چېرې دا مسله د چا د وجو شو ځي موارث وکړو نو مونږ ټیم راوغوښتو ټیم کې به ډفرنټ طرح نه سیفټي آفیسر به هم وي د کمپنی مشر به هم وي ډاکټر به هم وي لکه مختلف تنان به راځي بیا ټولو نه اول دا وګوره وایي چې سمن فیمیلیئر وت ورک لوکیشن دا ډرائیور دی دا ډرائیور روغوښتو ولې چې دادی کار سره فیمیلیئر دی جان پہچان دی دادی جی سره کار کوي دا نور تنان ځکه فی الحال ہائٹ شوی ہون تک دی صرف دا داسې ویزیبل دی نو مطلب دا تن فیمیلیئر دی د کار سره اور لوکیشن کم چې د کار ځای دی بیا دویم کې وګورئ سپروائزر چې کم دی ستاسو بس سپروائزر ځان له پچوټی وایي چې سم خوښ کوئ نو کار خدا سے نه کیږي اور منیجر چې کمی د کار په ځی والے نو هغه ته دا ذمہ واری دی څنګه تاسو به سیفٹی آفیسر یې او آیوش باندې ایم ایس وی لکه منیجنګ سیفٹی مونږ ویلی وو نو تاسو به هلته سیفٹی منیجر یې که تاسو سیفٹی صحیح نه فالو کوئ نو مسلې جوړې دی شي او تاسو نه بم باقی د تپوس کیږي مونږ که سٹارټ کې تاسو ته یادی ریسپانسیبلٹی ویلې وو چې ذمہ واری ده اکاؤنٹیبلٹی او تپوس بم در نه کیږي بیا دویم سر دی سینئر منیجمنٹ یا منیجر چې کم دی د کمپنی څوک سینئر مشران دی هغې ته خبر کې اور ود اتھارٹی اور انفلوئنس مطلب چې هغې سره څومره ستا د کمپنی مشران یا پارٹنرز یا هغه ټول به انفارم کې او بل دا دی دا میٹنگ تقریبا اینڈ کیږي نو دا دوباره ریجائن کې جمعنی چی دا با یومنٹ کے اس ڈسکنیک کی گی ٹھیک تا زیادہ دلتا نا اینڈ کوم اور دا واپس تا سو جو ان کے حل چی دا اس ختمی گی اینڈ کی گی ٹولے واپس ری جائن کے خواہ دا خو برتا پتہ ہی کنا سنگا سی اسید تا پارا صحیح تیاری ہو کے نو خلق برتا دیر ہوئی چی نا نپاس کی گی دا آغا تن برتا ہوئی چی سوک پی نپ ہوئی گی چی سوک صحیح تیاری ہو کی صحیح محنت ہو کی نو هغه به وایي چې نه ان شاء الله پاس به شي ولې دا ممکن نه دی ګران دی خو ناممکن نه دی چې ته صحیح محنت وکړې بالکل ممکن دی چې ته پاس کړې او که ته محنت نه کړې نو بیا خو بالکل همدغه خبره چې ناممکنه ده جرنل ته پوښتنه در نه کوم ورته ګوره زه ایم ایس آفس کو لاوم که نه سی کېږي دې کې خپل ډکشنري ګوډ نوټ دې کې زموږ څه کولی شو سی وی او دې کې هر څه کېږي ټیک ده هر Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share, and subscribe.